دا لیکن تا ته سپه دا علی په دې خو چې مې سو نرس د کړې وې نو دوه روپۍ خو به مې ګټلې هلکه دا خو بالې دی ځوانا الله دې په غوږونه رڼا کا الله دې غوږونه دومره تیز کا چې د قرغانو چغا او د مېږیانو چنګافې اورې چنچنه چې دې تاسو پته ولګېده چې زه په غوږونو باندې کوڼ یم ځوانا د پیر ملنګ نه هېڅ پناه نه دي ځوانا الله دې د ژوند هرې مسلې حل کا ځوانا الله دې د غونډې خوشحالۍ ونښیا وښیا ځوانا جبو ګروه چنچنه دوا یې خو ډېر ترسکونه وکړه خو زما د شومتیا د لاسه جب ته لاس نه رسي دا خو تا ته ځوانا الله دې د ژوند د خوشحالو پسې ما کړه الله دې د ژوند د خوشحالو پسې ړوند کوڼ کا په معنا لکه نو زمونږ خو ګرم دماغ دي کو سبا له چاله دا خوله ماته کو دا سر ونه مات کو ضرور سرخولي ته وایمه چې وکالت وکړه وکړه چې کیس خو راله ګټې که نه ظالمه نه منې نه منې خبره ده چاته منې خبره پرې اثر نه کوي نوکه ولي ایمو تا باندې ویلي وو عمر وایي د سبسکرایبر باندې بیا کم شوي دي واچ ټایم باندې کم شوي ده تو څه باندې کې موړه او ایمو چینل باندې کله مونوټایز کې باندې ابیا باندې کپ لگو اے تو خو بولی باندې دی اے بولی څنګه باندې دی جو یا کا دا تی سر خوړی کله دی اواز یو شان دی شو کله بل چدی دا څه چل دی راخ کوي اے بولی اے دو ډیر غټ مو جرو دا اے یوټیوب چینل باندې می شروع کړ دی نو اغه باندې کله یو کریکٹر باندې کو کول بول کریکٹر باندې کو نو اغه باندې اواز بدلو را بدلو نو ایمو باندې اوس خپل اوریجنل اواز باندې یار دی ایمو خپل اوریجنل اواز باندې څنګه دی نو دی باندې څل خوړی نو خپل आवाज نه نه شي نو یک تور باندې خدا مسئله کی دره ته وای ته باندې ولا ټینشن باندې ښکاری ټینشن می دا دي کنه اخرور څل خوړی ته ما چې وکالت او کا وکیل چا وکیل چا خو نه منی کنه نو زما خبره منی نه منی نو ای وکالت باندې څه دی یک تور باندې جوړ کا سبا باندې خلک سیلپلونه باندې باسي وکالت باندې سوکه نو وکالت خو کنه زما وخت نه زمونږه د دماغ نه ګنم نه کو څمره چره دا خله ما ته نوږي وکالت خو کنه ای وکالت باندې ډیر ګران دی کنه ای وکالت باندې ګران دی څنګه ګران دی مثلا ای دو مولټو باندې دا ها ای مو تو باندې درک ای تو مو باندې څنګه راکی تا تا شي ګران خبر نه خو مالټو والا نو کنه ای دې زه باندې خو تو کومقل باندې کنه ای دو وکیل څنګه باندې وای ای دو مولټو باندې والا دا وکیل څنګه باندې وای هغه تا باندې پته لري څنګه وای څنګه وای څنګه نو غو باندې وتره ها مثلاً تو بانی وکیل شوی نو تو بدا دا سی باندی وی ازو گل بولی ولدی عبدالبولی ساکین قاسمی پخپل خوش آواز که بغیر دا صدبا اونا دا میوا چنم یه مالتا دی دا سرد زیالو سرد پوستا کی سرد رس سرد مغز که پده بانی پورا زمان مالکان حقوق حاصل دی دازو نوری لور کوم چه پته باندې اوغه باندې پنکونو باندې سپینین اوغه باندې پچک باندې خوري اوغه باندې فریج باندې سٹور کوي اوغه باندې چوبانې خیراتی باندې ور کوي اوغه تا پورو باندې ازادي ده نوریا یا نوریا نو کدا وکالت ما په دې خپل رول باندې وکړو نو اخو خو په سما ته مازغه په دې وګونو راو په یل کې دا یو مالټی ده پایا استا غوګونو باندې اوسم درونا دي خو نو رونو باندې غونډیانو باندې تنګ باندې راولي مړ نوریا او وکاله ته صحافت په ګولې و جا دا څه کارو کو سبل څه ته خو چي حکم پیږي دا مخې سم شي ای بیا باندې هغه باندې مهارت تک ای مهارت باندې داسې ای دو باندې تک کوم څه کوي کوم څه تا مهارت ته هم غلا غلا تا مهارت ته هم ایسو بانی سوی بانی مشورا بانی در کما ایتو بانی خوصا که که مولا ای داکو غلط جوڑ کما لکا چی یوش پی کوز و دوش پی پا جیل کی
کار کتلی مشوره باندې مشوره باندې نه مونې دې خپل مشوره جوړ کړ دا کو